پښتو مې د پښتو دغه نشان ووټ پکار دی وی پښتو مې د پښتو دغه نشان له ووټ پکار دی زمونږ په تور غر نیک محمد خان له ووټ پکار دی زمونږ په تور غر کې چار څومره سکولونه دي ماستر پکې تلشته بند په مونږه تعلیمونه دي زمونږ په تور غر کې په تیارو کې خلک ناست دي زمونږ نه چې ووټ واخلي د قیامت پورې اخلاص دی زمونږ د تور غر په خلکو هر څوک قدردان وي چې چرته آرام خوري بس زمونږ حکمران وي رښتینی مسلمان د مسلمان نه ووټ پکار دی زمونږ په تور غر نیک محمد خان نه ووټ پکار دی وایي د کونډې حق مال دا تین زمونږ ممبر خوړلی زمونږ ممبر خو همیشه د غریب سر خوړلی مونږ که هر څو ورته کیسه د چا په یاد کې کړې زمونږ ممبر زمونږ سره نیمه په امداد کې کړې زمونږ ممبر په خېټه مول د امریکا ورکوي زمونږ قوم له همیشه ځکه دوکه ورکوي په تش کاغذ باندې غولېږي سادهګان پښتانه میخول غواړي په تور غر کې هلکان پښتانه دایم په ژبه اوسه دغه ځوان له ووټ پکار دی زمونږ په تور غر نیک محمد خان له ووټ پکار دی وایي پښتونه ته به په پښتو دې وجدې ځان پښتونه پښتونه ته به په پښتو دې وجدې ځان پښتونه ستا د پښتو نښې ښکاره په ټول جهان پښتونه تا په پښتو په امریکا کې انګریزان لټوي ستا تاریخونه ستا کارونه ستا نشان لټوي کلک وعده یې وابه نه وړي د زبان پښتونه تا د پښتو نښې ښکاره په ټول جهان پښتونه پښتونه داسې یو تاریخ دی چې یادګار ایښی و د تمامي وطن انګریز ته یې اختیار ایښی و د بادرې نامه دې شته په هندوستان پښتونه تا له پښتو نښې ښکاره په ټول جهان پښتونه وایي فقیر پښتونه ننګ وکړه بې ننګ نه شي د ایمل خان نه په غیر نور د چا د څنګه نه شي د بې ننګۍ در باندې ران شي توپان پښتونه تا له پښتو نښې ښکاره په ټول جهان